Buatana, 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 buatana. Salamuna granu katunko hilalaram chitas batol rog jod aw khushal ayast zasta su korwa azim khan mando khil tasu gori watan channel granu katunko dalui akhtar yow bal noy film che da arbas khan par direction ke tayar sawi di bilkul da conflict pa marala ke dai badmashi badar na patakam da de yow zabardast malumat la tasu sara share kom ko tur de la makha tasu ta pakar di zma channel share ki subscribe ye ki follow ye ka asta aw ha makha comments bande wili ki no tasu da comments pa zariya bande baz program norm shaista prazam khul asal mauzu ta da lui akhtar da ghat budget film badmashi badar nafa ta kam da de film director Arbaaz Khan de opadi film ki Arbaaz Khan Ajab Gul aw stasu da tul khush film star Jahangir Khan janiyam da khul fun mazaira padi film ki khade da tadi film editor Asad Zada sahab aw Saib Zada sahab padwaado tar sara kawi tadi film kahani Salim Murad sahab likhle da padi waqt ki film taqriban da complete په مرحله کې دی ډیر ضربه دا فلم تیار سی بیا به د ملک دوو سینمو ته دا فلم واستول کیږي فیلحال د دوو سینمو فیصله سوې ده یوه سینما په پېښور کې ده دومه سینما په کراچۍ کې ده په پېښور کې صابرینا سینما پېښور او په کراچۍ کې نشیمن سینما کراچی د نشیمن سینما کراچی متعلق بصیر تاسو سره زه دومره شیر کما چې دا سینما لګډیره ټیما لګډیره وخت بند وا بیا په وړو کې اختر کې دا سینما خلاص سو او په دې سینما کې یو فلم وچلې دی نوی زخمونه اوس دا سینما بیرته خلاصا وینو د کراچی د کتونکو د فارا د خوشحالی زیری دی چې په دې نوی سینما نشیمن سینما کې به د لوی اختر غټ فلم د غټ بجټ فلم بدماشي بدر نه پاتکم دا فلم به په دې سینما کې چلیږي یو بل خبر چې تر اوسه پورې یوټیوبرانو تاسو ته شیر کړی نه دی خو زه په خپل چینل وطن باندې تاسو ته شیر کوم په دې فلم کې بدماشي بدر نه پاتکم په دې فلم کې د بدر منیر صاحب زوی دلبر منیر هم د خپل فن مظاهره کړې ده بدماشي بدر نه پاتکم د دې فلم ټوټل شوټینګ په بالاکوټ کې پر ډېر خوبصورتو مقاماتو باندې پر ډېر شایسته لوکیشنز باندې د دې فلم شوټینګ سوی دی د دې فلم شوټینګ څو ورځې له مخه فارغ شو صرف او صرف د دې شوټینګ غانې پاتې وې هغه غانې به هم په دوو درېو ورځو کې کمپلیټ سي او تر هید لمخه به د دې فلم یو زبردست ټریلر هم ریلیز سي چې تاسو به په خپلو سوشل میډیا له لارې تاسو ته ورساږي ګرانو کتونکو لکه څنګه سي د دې فلم نوم دی بدماشي بدر نه پاتکم نو له دې دا اندازه لګیږي چې په دې فلم کې به اکشنز زیات وی لیکن سلیم مراد صاحب دا مجلس کوي چې دا فلم کہانی دومره زبردست ده چې یو وار د دې فلم خوشون کی سینما هال ته لاړ سي نو تقریبا د دونی مو دوو یا د سوا دوو غنټو فلم به وی هغه کتون کې به په دې پو نسی چې زموږ په ما په سینما کې لاس منټ سوي دي نیمه غنټه مې سوي ده یا مد ونی مې غنټه سوي دي یعنی د دې کہانی به دومره دلچسپ وي گرانو کتونکو دا وخت د دې فلم بیک گراوند موسیقي او د ډبینګ کار روان دی دا کار بم تقریبا په یو دوه درې ورځو کې کمپلیټ سی کتونکو ډیر په انتظار دی چې کله به اختر راځي او کله به دې فلم ته موضوع چې دا فلم موږ وګورو د یو فلم فیصله کول د کتونکو په لاس کې دی نو د دې په ورځ چې کتونکو سینما ته راسي او دا فلم وګوري نو هغه کتونکي به فیصله کوي چې دا فلم څنګه فلم دی ګرانو کتونکو دا و بدماشي بدر نه پاتکم د دې فلم تر دې وخته
مکمل تفصیل چې مال تاسو سره شیر کی تربل خوندور پروگرام پوری مپلو خدای سپارلیاسته د خدای پامان.